چې د سترګو توره سترګې ماړه وه، د سترګو توره سترګې ماړه وه، د زړه ټکوره سترګې ماړه وه. کږه کتل مې د زړګي نه وځي، کږه کتل مې د زړګي نه وځي، خوږه راګوره سترګې ماړه وه. شعر دی چې د زړه زخمونه مې تازه جوړ شوي، د زړه زخمونه مې تازه جوړ شوي، مړ په زوره سترګې ماړه وه. که ورته ګورې څه ګناه خو نه ده، که ورته ګورې څه ګناه خو نه ده، سپینه له توره سترګې ماړه وه. شعر دی چې سګر د ستا په لیدو مست مدام، سګر د ستا په لیدو مست مدام، بس ورته ګوره سترګې ماړه وه. د غزل مطلب چې مسافري هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. مسافري هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي، خو غریبي هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. ځینې یاري خو سلطنت ته سړی ورسوي، ځینې یاري خو سلطنت ته سړی ورسوي، او ځینې یاري هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. مننه مننه. ځینې یاري خو سلطنت ته سړی ورسوي، او ځینې یاري هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. منم چې ډېر غمونه یو شي نو ځواني رېږوي، منم چې ډېر غمونه یو شي نو ځواني رېږوي، خواشکي هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. منم چې ډېر غمونه یو شي نو ځواني رېږوي، خواشکي هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. او که د تمام جهان بادشاه شي خو چې یار خفه وي، که د تمام جهان بادشاه شي خو چې یار خفه وي، بیا بادشاهي هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. مننه. او دلګر صاحب شعر دی چې صفا خبره راته وکړه چې زړګی صبر کم، صفا خبره راته وکړه چې زړګی صبر کم، استاد ورنګي هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. صفا خبره راته وکړه چې زړګی صبر کم، استاد ورنګي هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. ځینې اولاد زړه له ټکور شي او مرهم ترې جوړ شي، ځینې اولاد زړه له ټکور شي او مرهم ترې جوړ شي، او ځینې بچي هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي. مننه مننه. او مقطع ده چې سګره هر غزل لیکل شي د زړګي په وینو، سګره هر غزل لیکل شي د زړګي په وینو، د شاعري هم زړه له درد ورکوي، زور ورکوي.